دوشنبه په افغانستان کې د نوري اسلامي نړۍ په څیر د کوچني اختر لومړی ورځ و. د کابل ښار مولا امامانو د اختر په خطبو کې په افغانستان کې وینه تویدنه وغندله او په ټولو افغانانو یې غږ وکړ چې د سولې لپاره عملي کار وکړي. افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی او په ټولو حق لري چې د سولې پرمختګ او بیا رغونې لپاره یې ګډې او نه ستړې کېدونکې هلې ځلې وکړي. له دې نه وړاندې د افغانستان د سولې عالي شورا او د افغانستان د عالمانو سراسري شورا هم له وسلوالو مخالفانو غوښتي وو چې له جګړې لاس واخلي او سولې ته غاړه کېږدي. د اختر لپاره په ټول ښار کې کلک امنیتي تدابیر نیول شوي وو او ځای پر ځای پولیسو تلاشیانې کولې. د کابل امنیت قومندانۍ وایي چې د اختر په شپو ورځو کې په کابل ښار او ښار ته په تلونکو لارو کې ځانګړي امنیتي تدابیر نیولي دي. کابل ښاریانو د اختر د لمانځه له ادا کولو وروسته د ښار ځانګړیو ځایونو کې میلې او خوشحالیانې کولې. کابل ښاریانو د درېمې کارتې په سخي صاحب زیارت او نورو ټاکل شوي ځایونو کې ډولونه وهل او اختر یې په اتڼونو او بېلابېلو لوبو سره لمانځه.